بسم الله الرحمن الرحیم درنو لیدونکو په سلامونو او نیکو هیلو مو هر کله کوم پام را ګرځوم د دې محل خبرونو ته په سر کې هم دا څو مهم خبرونو سر کړی دا اسلامی امارات دا بنسټ ایښودون کې ملا محمد عمر اخوند نه هم تلین مراسم لاره تا چې کړی ده او هغه د موقفو د مؤشر نتیجه بولم چې نن ورځ هم نه موږ داسته یو دا هغه د موقفو مؤشر دی دا هرات په اسلام کلا بندر کې له افغاني پوله ساتو سره د ایراني پوله ساتو شخړه موضوع پیش آمده هم قابل حل است و چیز خاصی نیست یک سوی تفاهمی رخ داده بوده و انشالله که این مسئله چیزی تر حل شود پا کابل پوهنتون که ده خزینه و نارینا محصلین و لپاره ده درسی ورز و بیلول اوکراین تا ده امریکا ده دفاع او بحرانی و چوار و وزیران و سفر او په اتو میاشتو کې 230 میلیونه افغانیو ته د تخار د عایداتو رسیدل دا هم بشپړ خبرونه زه عبدالصبور روفی یم اسلامی امارات د هیوادوالو د تلپاتې امنیت ټینګښت ته ځان ژمن بولي او وایي چې هیڅ چاته اجازه نه ورکوي چې د هیواد امنیت ګډوډ کړي دا رئیس الوزراء دویم مرستیال د اسلامی امارت د بنسټ ایښودونکي او مشر ملا محمد عمر په نهم تلین کې وایي چې دولت د ټولو هیوادوالو د حقونو خوندیتوب ته ژمن دی او د هیڅ چا په حق کې به ظلم ونه شي هغه دا راز له ګاونډیو هیوادونو وغوښتل چې د افغانستان په چارو کې لاسوهنه ونه کړي او په خبره یې د افغانستان له خاورې به هیڅ هیواد ته ګواښ پیښ نه شي په همدې حال کې د دفاع وزارت سرپرست ټینګار کوي چې اسلامی امارات د افغانستان په هر ګوټ کې د امنیت ټینګښت ته جدي پاملرنه کوي د اسلامی امارات د مشر او بنسټ ایښودونکي ملا محمد عمر د نهم تلین یادغونډه په دې مراسمو کې د رئیس الوزرا په دواړو مرستیالانو د کابینې غړو او د ملا محمد عمر پر زوی سربیره د اسلامی امارت ځینو مهمو څیرو هم ګډون کړی دی دغو مراسمو کې د رئیس الوزرا لومړی مرستیال ملا برادر اخوند د اسلامی نظام ساتنه د ټولو مجاهدینو مسؤلیت بولي او له دوی څخه غواړي چې د اسلامی امارت د موخو د ترسره کېدو په لاره کې د خپلو مشرانو لاره تعقیب کړي نو محترمو دغه و چې موږ تاسې ناست یو هم موږ د محترم امیر المؤمنین رحمه الله لاره تعقیب کړې ده او هغه د ده د موقفو د مؤشر نتیجه بولم چې نن ورځ هم نه موږ داسته یو دا هغه د موقفو مؤشر دی نو الله پاک دې موږ تاسو ته نور هم توفیق راکړي د دې چې د ده موقفو مؤشر مسیر موږ نور هم تعقیب کړو د رئیس الوزرا دویم مرستیال عبدالسلام حنفی هم ډاډ څرګندوي چې د اسلامي امارت پوځیان به د ظلم د ټغر ټولولو او د اسلامي یووالي او حاکمیت ساتلو لپاره د خپلو مشرانو لاره تعقیب کړي هغه وایي په افغانستان کې د واک جزیرې نورې ختمې شوې دي او ټول هیوادوال د ورورولۍ په فضا کې ژوند سره کوي ما تصمیم نداریم که خاک افغانستان بر علیه امنیت دیگر همسایه ها یا دیگران استعمال شود و از دیگران هم امیر می خواهیم اونها هم باید کسی را اجازه ندهند که امنیت افغانستان از طرف دیگران تخریب شود همه بزرگان امارات اسلامی افغانستان مصمم هستند با خود افتخار می دارند که ما به خاطر تضمین و تحقق امنیت هر فرد افغان از هیچ نوع قربانی دریغ نمی ورزیم د ملي دفاع وزارت سرپرست هم سربیره پر دې چې د افغانستان پوځ د خپلو مشرانو د لارې تعقیب ته ژمن بولي ټینګار کوي چې اسلامی امارت د ناامنیو او د بېګناه خلکو د وژنو زغم نه لري او د اسلامی امارت پر ضد د هر ډول کورني او بهرني حرکت پر وړاندې به ودرېږي انشاء الله تعالی ستاسي ټول مرامونه او مقاصد پاسد فکرونه چې تاسو یې لري دا به خونسا کیږي او تاسو به د پښو څخه غورځول کېږي موږ نه پرېږدو چې څوک د افغانستان په داخل کې امنیت اخلال کړي او یا مو د بهره څخه تهدید کړي
هر چاته به ان شاء الله تعالی شپ میړانه جواب ورکو او هیڅ ان شاء الله هیڅ ورختای هم نه لرو محدود کسانو سیغه به نفس پرستی او خواهش پرستی لري کنه زموږ د قربانی زموږ د زحمت او د خواري ټول هدف دا اوسې واقعي اسلامي نظام دلته حاکم شي اکه د هر چا په وجود کې راځي او کار څوک کې خدمت کوي د دوه په وینې جوړ دغه ودانی سمخت لاس تر غلې ده دا ودانی ساتنه غواړي دغه سټینګ حراست او پالنه غواړي او موږ تاسو به ټول ورته متوجه یو له ټول نه زیات مشران ملګری په دې کې ډېر مسؤلیت لري د هیوادوالو د امنیت ټینګښت په برخه کې د امنیتي چارواکو دغه څرګندونې داسې مهال کېږي چې د افغانستان خلکو خونړۍ اونۍ تېره کړه او د کابل بلخ او کندوز په وروستیو چاودنو کې شاوخوا سل تنه ووژل شول او لسګونه نور ټپیان شول دا هرات دا اسلام کلا پر پوله لا روسي او کړکیچونو وروسته لا ایران سره پوله بیرته پرانستل شوې ده افغان او ایرانی پوله ساتو سوکونو د شنبه په ورځ د پوله په اوګدو کې شخړه وکړه چې له عمله یې د څو ساعتونو لپاره پوله وتړل شوه د اسلامي امارات پوله ساتو سرتیرو غوښتل چې پوله ته څیرمه سرک جوړ کړي چې ایرانی پوله ساتو یې مخه ونیوله ایرانی چارواکي وایي چې دا سړک جوړولو موضوع باید لومړی له ډیپلوماتیکو لارو هواره شي د اسلام کلا په پوله کې هغه مهال تاوتریخوالی زیات شو چې د هیواد پوله ساتو ځواکونو د پولې په اوږدو کې د سړک د جوړولو هڅه وکړه خو د ایراني پوله ساتو لخوا یې مخه ونیول شوه او د ساعتونو لپاره یې پوله تړلې وه خو اوس سیمه ییز چارواکي وایي چې پوله بیرته پرانستل شوې او حالت عادي شوی دی موضوع پیش آمده هم قابل حل است و چیز خاصی نیست یک سوی تفاهمی رخ داده بوده و انشاءالله که این مسئله هرچی زودتر حل شد و این مراسم افغانستان در صدد حل چنین یک مسئله است. ایرانی چارواکو ویلی چه د افغان پولسات و زواکونو دغه اقدام د دوارو لورو له همغږی پرته ترسره شوی او د دوغارون په سرحدي سیمه کې د سړک جوړولو چارې تر هغه ځنډول شوی چې ستونزه له ډیپلوماټیکو لارو هواره شوی نه وي باید مرز با باشه کالاها رد و بدل شه او بر شاید کالاهای باشه که مثلا میوه چیزی باشه خراب باشه کسایی هستم که به او بر شوید ما میام به خونه خوب به هرات بازم اینا هم مشکلات های بر حال تعدادی که میره در مرز پس میاد یک تعداد دیگه من قانونی مگه ما ویزه بگیریم بریم دیگه این مشکلات های همین مشکلات ها اینا بیشن ما بین حل کنه ای چی مانا داره د شنبه په ورځ ماسپخین پوله تړل شوی و د پولې دواړو غاړو ته په سلګونو تجارتي لارې ولاړې وې روان د روتین و نورمال کې په شکل دوامدار زنجیره‌ای این مواد وارد میشه به مجرد کې یک ساعت و یا چندین ساعت مرز متوقف میشه طبیعتاً که پیامدهای بد اقتصادی داره روابط خارجی که هست که مربوط دو وزارت خارجه میشه خواهش ما ایست که از طریق مفاهمه از طریق مسامحه از طریق مصالحه و از طریق همدیگر پذیری و دیپلماسی این مشکل و معضل پیش آمده را رفع و ازاله بکنن لتیرو اتو میاشتو راهیس دا چو امزل ده چه افغان و ایرانی پولساتی زواکونه دی پولی پا اگدو که اشخاری کوی کارپوهن وایی چه سرحدی مسائل باید دی خبرو للاره حل شی په پاکستان کې یو شمیر افغان کډوالو په یوې اعتراضیه غونډې کې هغه اسناد څیړل کیږي چې د ملګرو ملتونو د کډوالۍ عالي کمشنرۍ څخه یې ترلاسه کړي وه دا پناه غوښتونکي چې له شاوخوا اتو میاشتو راهیسې په پاکستان کې بند پاتې دي وایي چې د ملګرو ملتونو د کډوالو عالي کمشنرۍ د دوی غم نه خوري په پاکستان کې لسګونو افغان کډوالو د کډوالو په چارو کې د ملګرو ملتونو د عالي کمشنرۍ د نه پاملرنې له امله پلاریون لاس پورې کړی او هغه اسناد هم څیرې کړل چې د ملګرو ملتونو د کډوالو ادارې ورکړي ول یو شمېر افغان کډوال وایي چې له اتو میاشتو راهیسې په بدمرغۍ کې ژوند کوي او د ملګرو ملتونو د کډوالو عالي کمشنرۍ د دوی غم نه خوري نه برای ما کارت مهاجرت داده شه نه از لحاظ حقوقي انساني ما په امتیازاتی که دادی سورده مینیس بشر مینیس مهاجر مینیس خانواده که در این تعهد تمام دنیاست که سازمان یک مرجع حقوقی و اساسی که بشر است در شرایط ناگوار برای یک کشور دوی وایي چې د ملګرو ملتونو د کډوالو اداره دوی ته فریب ورکوي او په ورځو ورځو یې غږ نه اوري شب و روز اینجا هستیم و منتظر عزیزیم که یونسیار یا سازمان ملل برای ما کار کنه که یا حداقل ما حق استفاده از ما کمک های جامعه بین الملل داشته باشیم که ما کمک ها میرسه و اینجا بر افغان ها چیز داده نمیشه دویل و روز راهیسی دموک و وجنه پنامه در اعتراض پیل کرده پا
په لسګونو نور کورنۍ هم د دې ډلې ترڅنګ ولاړې وي او د ملګرو ملتونو د کټوالو کارتونه یې وغورځول او د عدالت شعارونه یې ورکول. ما قبلا همې اعتراض خدانه کردیم، چیزی که خواستیم به ما رسیدگی نشد و از طرف جامعه ملل به ما هیچ توجهی صورت نگرفته و حالا هم فقط ما از سازمان ملل از جامعه جهانی دیگه خواست نداریم، فقط همین که ما را جست کل هست. د اعتراض په دې وو ورځو کې دغو کډوالو سره د ملګرو ملتونو هیڅ استازی نه دی کتلی او نه هم چاغک اورېدلی دی. لوړو زده کړو وزارت د کابل او پولي تخنیک پوهنتونونو د ښځینه او نارینه محصلینو لپاره درسي ورځې بیلې کړې دي. د لوړو زده کړو وزارت د نوې پریکړې له مخې له دې ورځې وروسته به په اونۍ کې درې ورځې نجونې او درې ورځې هلکان پوهنتونونو ته د زده کړو لپاره ورځي. د لوړو زده کړو وزارت وایي چې دا پریکړه یې ځکه کړې چې محصلین عملي کارونه او مطالعې ته وخت پیدا کړي. د لوړو زده کړو وزارت د پخوانۍ پریکړې له مخې په دولتي پوهنتونونو کې د نجونو او هلکانو درسي وخت توپیر درلود، یعنی ښځینه له سهاره او نارینه له غرمې وروسته پوهنتون ته تلل. اوس د لوړو زده کړو وزارت پریکړه کړې چې ښځینه او نارینه محصلین په بیلو ورځو کې د کابل او پولي تخنیک پوهنتونونو ته ورشي. محصلین د عملي او ګروپي کارونو لپاره وخت پیدا کړي او همدارنګه استادان وکولی سي چې اکاډمیک او څیړنیز فعالیتونه ترسره کړي. نو د کابل پوهنتون د علمي شورا د پیشنهاد پر اساس د لوړو زده کړو وزارت رهبري شورا پریکړه وکړه چې د کابل او کابل پولي تخنیک پوهنتونونو درسي بهیر به له دې وروسته په اونۍ کې درې ورځې د سکور او درې ورځې وناسو لپاره وي. له بلې خوا د ښځو د حقونو یو شمیر فعالان د لوړو زده کړو وزارت دغه اقدام د تدریس او اکادمیک پرمختګ پر وړاندې خند بولي او وایي چې د دې محدودیتونو دوام به په زده کړو او محصلینو بد اغیزه وکړي. کمبود استادان مسلکی که اکثریت از اینا فرار کردن و نبود ساختمان های جداگانه بر دختران و پسران، وزارت تحصیلات عالی مجبور شد که یک روز تدریسی که از ساعت 8 تا 4 بعد از ظهر بر دختران و بر پسران همین قسم انتخاب بکنه که متاسفانه این وقت طویل است و دانش آموزان شکایت دارن. طالبان از آغاز حضور خود تا امروز در کابل همواره محدودیت های تازه و جدیدی را بر روی خانم ها وضع می کنن. ابتدای که اینا به کابل آمدن گفتن که سن مختلط بودن دختران و پسران در صنوف درسی خلاف ارزش های ملی و اسلامی است، صنوف جدا کرده. د کارپوهانو په اند د لوړو زده کړو وزارت غواړي چې د اسلامي امارت له تګلارې سره سم د لوړو زده کړو سیستم برابر کړي او په تدریجي ډول پخوانی تعلیمي نظام له منځه یوسي. د اسلامي امارت د پوهنې وزیر لوګر ته په سفر کې ویلي چې دا ولایت او ولسوالیو په کچه به په ټولو ولایتونو کې دینی مدرسې جوړوي. نوموړي همداراز په مرکز پلی عالم کې جوړې شوې غونډې کې دا پوهنیز بهیر په لا معیاري کېدو هم ټینګار کړی دی. په همدې حال کې دا لوګر ولایت د پوهنې ریاست مسؤلینو له پوهنې وزارت غوښتنه کړې ده چې لوګر کې د ښوونځیو ودانیو درسي کتابونو کموالي او ځینو نورو برخو ته جدي پاملرنه وکړي. د پوهنې وزارت سرپرست مولوي نورالله منیر دلته په لوګر کې جوړې شوې غونډې ته وویل پلان لري چې په ټولو ولایتونو کې د ولایت او ولسوالۍ په کچه معیاري دینی مدرسې جوړې کړي. په اسلامي تعلیماتو کې افغانستان اسلامي امارت د معارف وزارت اراده لري چې په هر ولایت کې یوه لویه مرکزي مدرسه جوړه کړي. وزیر زیاته کړه چې له تیر نظام ورته د پوهنې برخه کې نیمګړی نصاب ورپاتې شوی چې د هغه په وینا د بشپړېدو او لا معیاري کېدو په موخه به کوټلي ګامونه اخلي. موږ هر بخشتي تعلیم ته ضرورت لرو، موږ عصري تعلیم ته ضرورت لرو، ساینس و فزیک و هندسي و کیمیا ته دې ته ضرورت لرو. د موږ مطلب همدا ده چې دا به په اسلامي اساساتو ولاړ وي. په همدې حال کې بیا د لوګر ولایت د پوهنې ریاست مسؤلینو له راغلي پلاوي په دغه ولایت کې د پوهنې په برخه کې د شته ستونزو هواري غوښتنه وکړه. تعمیراتو د نشتون موضوع ده، دا هم په لوګر ولایت کې یو جدي ستونزه ده. ډېر داسې مکاتب موږ لرو چې هغه هېڅ تعمیر نه لري.
په لوګر کې د ځینو لرې پرتو ولسوالیو اوسیدونکي د پوهنې وزیر له لورې د شویو ژمنو په عملي کېدو ټینګار کوي او وایي په تیر نظام کې هم ورسره بار بار دا ډول ژمنې شوې خو عملي نه شوې. تعمیرونو کمبود ته د کتابونو کمبود ته او همدارنګې د تشکیلاتو کمبودات لرو، په دیني مدرسو کې کمبودات لرو، همدارنګې باید موږ ته خصوصي دیني مدرس جوړ شي. پوهنې وزیر په داسې مهال لوګر ته سفر کوي چې د دغه ولایت په لرې پرتو ولسوالیو کې لا هم ګڼ ښوونځي ودانۍ او زده کوونکي یې د درسي کتابونو له کموالي سره مخ دي. په ختیځ کې د جمهوري نظام د سرحدي لوا پخوانی قومندان په هیواد کې د حاکم نظام پر ضد د بهر میشتو پخوانیو سیاستوالو او پوځي جنرالانو سرګندونې د وخت ضایع کول بولي. نوموړی په هیواد کې د پاتې امنیتي ځواکونو ژوند هم ډاډمن بولي او زیاتوي چې په دې وروستیو کې او په ختیځې سیمې کې داسې کومه جدي ستونزه نه ویني. دا پخوانی پوځي همداراز وایي چې د مقاومت جبهه دا ځل په دې نه ده بریالۍ شوې او نه بریالۍ کېږي چې د طالبانو په وړاندې قوي مقاومت وکړي. نورحال د محمود نعیمي په دې رپورټ کې. د جمهوری نظام د سرحدي لوا پخوانی قومندان جنرال محمد ایوب حسن خیل په ختیځه سیمه کې د طالبانو له لوري د پخوانی حکومت د امنیتي ځواکونو د وژنو پیښو په اړه د نیویارک ټایم وروستۍ خپرې کړې شمېرې رد کړې او ډاډ یې څرګند کړه چې په کور دننه د پخوانی حکومت امنیتي ځواکونو او افسرانو پر وړاندې کومه ستونزه نه لیدل کېږي. د تیر نظام ډېر قومندانان راځي دلته ماسه خکېني ماسخوتن دلته له ما سره ډوډۍ خوري ځي کابل ته. زه فکر کوم چې بعضې شخصي دښمنۍ شته دي، شخصي مشکلات شته دي، هغه خلک چې له منځه ځي. نو که چېرته وایي خدا د ما تاسو ته ویلې زه دلته په نظام کې یم، زه تاسې ما تاسې پېژنم. حسن خیل دا راز د مقاومت جبهه هم ناتوانه وبلله او زیاته کړه چې د طالبانو د واکمن حکومت پر وړاندې هیڅ ډول ستونزې نشي جوړولی. زه یوه خبره منحظ یو نظامي زده کوم، هغه وخت کې چې فضا اراضي مالي منابع تیر نظام د جمهوریت مسولینو سره و، هغوی چې دا نظام سقوط شو تینا حکومت تینا سقوط شو، نو بیا چې د جنگ دعوی کوي چې موږ جنگ کوو اسې خیال د خوب ده. د جمهوری نظام دا پوځي افسر وایي سره دی چې له هیواده د وتلو موقع ورته پیدا شوی خو بیا هم افغانستان څخه نه دی وتلی او د خپل ولس سره پاتې کېدل یې غوره ګڼلی دي. زما د عزت و د ذلت فیصلې الله رب العزت سره دي او زه په همدې وطن کې لوی سوی یم، دلته لوبېدلی یم. ما د افغانستان د ارضي تمامیت د ملي نوامیسو نه د خپل ولس نه دفاع کړې، ما د خپل د ولس په سرنوشت باندې لوبې نه دي کړې، زه په همدې خاطر دلته د خپل د ولس په منځ کې پروت یم. دا په داسې حال کې ده چې په دې وروستیو کې بهر ته د تیر جمهوري نظام یو شمېر تللي جنرالان د ړنګ شوي نظام د پوځیانو د منسجم کېدو او د طالبانو پر ضد د درېدو په اړه څرګندونې کړې دي. په مزار شریف ښار کې د سلګونو نجونو او هلکانو په ګډون د سیرت النبی ستره غونډه جوړه شوه. دا دې پروګرام مسؤلین وایي موخه یې له بهرني فرهنګي یرغل سره مبارزه او له دیني زده کړو او سیرت النبی سره د ځوانانو آشنایي ده. سلګونو نجونو او هلکانو په مزار شریف ښار کې د سیرت النبی په غونډه کې ګډون وکړ او له یو لړ سیالۍ وروسته د اسلامي معارف غوره ستوري ترې وټاکل شول. د دې پروګرام تنظیمونکي وایي له دې چارې موخه له بهرني فرهنګي یرغل سره مبارزه او له دیني معلوماتو او سیرت النبی سره د ځوانانو پیژندګلوي ده. بیش از 100,000 از فرزندان عزتمند افغانستان تحت رهبری کمیسیون مسابقات سیرت پیامبر اسلام و همه نهادهای عزتمند ام البلاد بلخ با کمک خداوند قدیر و بصیر توانستن که محمد مصطفی صلی الله علیه و سلم اخلاق آن را به خانه های برادران و خواهران ما ببرند. درس و تعلیم شما برای جهانیان درس میته، برای یهود و نصارا درس میته، برای استعمار درس میته که اسلام یگانه دین است که سرنوشت انسان می سازد. گدونوال هم در دول سیالای لدینی مسائل و چخه در زوانانو در خبری دول پارا اغیز نکه بولی. 250 نفر انتخاب شد و بعد از 250 نفر امتحان گرفته شد و بعد از 10 نفر به مسابقه دعوت شدند و برنده شدند و بعد از اون من تانستم که نخستین ستاره فروزان دوره 12 سیرت النبی باشم. اما توانستن از سیرت پیامبر آگاه شوند صلی الله علیه و سلم و توانستن زندگی خود را با شیوه و رفتار حضرت محمد صلی الله علیه و سلم به پیش ببرند و بسیار پیام نیک داشت، بسیار پیام خوب بود، خانواده ها تشویق شدند.
د سیرت النبی په دغو سیالیو کې د 5000 ګډونوالو له ډلې درو تنو د یو فرهنګي بنسټ له لورې لومړی دویم او دریم ځایونه خپل کړل. اقتصادي خبرونه هم تر یوې لنډې دمې وروسته. بیا هم ښه راغلاست. دا هم د اقتصاد له ډګره. په تیرو اتو میاشتو کې د تخار د عایداتي ادارو عایدات 233 میلیونو افغانیو ته رسېدلی دي چې د تیرو دورې مودې ته په پرتله 50 سلنه زیاتوالی ښیي. د تخار د مستوفیت مسؤلین وایي چې لویه برخه عاید یې د پاسپورت د ویش او د قانونو له برخې ترلاسه کړي. دوی هیله من دي چې په روان کال کې عاید لا ډیر شي، خو اقتصادي کارپوهان په دې باور دي چې په دې ولایت کې بې شمېره طبیعي سرچینو ته په کتو د اوسني عاید کچه ټیټه ده. د تخار مستوفی مولوی محمد نور حقجو وایي د اسلامي امارت له واک ته رسېدو راهیسې له هټیوالو د مالیو د راټولولو او د دې ولایت له دولتي ادارو د عایداتو له درکه 233 میلیونه او 300 زره افغانۍ د دولت خزانې ته ورغلي دي. بعد از فتح و فیروزی امارت اسلامی افغانستان، اداره مستوفیت ولایت تخار توانسته 233 میلیون 373948 افغانی عواید جمع‌آوری و به افغانستان بانک تحویل نموده. خو ځینې کارپوهان د تخار عایداتي او طبیعي سرچینو ته په کتو د راټول شوې عاید کچه ټیټه بولي او وایي د کنټرول او مدیریت په صورت کې به یې کچه څو برابره لوړه شي. اونچې کې از تخار به عنوان مالیه و عواید به دست میاره درست و حسابي کنټرول بکنن به شدت افزایش خواهد داشتیم در این رقمی که شما یاد کردین. یو شمېر هټیوال وایي د پخوا په پرتله بازارونه ساړه شوي، خو د مالیو په ورکړه کې بدلون نه دی راغلی او په خبره دا وضعیت یې په زیان دی. نسبت پرداخت مالیات هم بدون شک یک مقدار مشکلات است و حکومت باید یک مقدار از حجم مالیات کم بکنه یا یک تعداد کسایی که واقعا قدر نیاز جدی نیست معاف شود که مردم یک سلسله مشکلات خلاصی یابند. د تخار د مستوفیت د مسؤلینو په خبره لویه برخه عاید یې د پاسپورټ، د ویش او د قانونو له برخې ترلاسه کړی. دا مکریانونو دا ساتن اداری مسئولین وایی چه پا کابل که دا روسیه دا سفارت لا چارواکو سره خبر کردی دی او پنیگدی وقت که با لا روسیه یو تخنیکی پلاوی دا مکریانونو دا حرارتی سیستم یا مرکز گرمیو دا ترمیم لپاره کابل تراشی. مسئولین وایی چه دا مکریانونو دا ترمیم او بیارغوانی لپاره گنی پروژی روانی دی چه دیر جربا عملی شی. په همدې حال کې دغه ادارې نن دا څه باندې 15 میلیونو افغانیو په لګښت د څښاک د اوبو د اوو څاګانو د کیندلو یوه پروژه پیل کړه چې د یونیسف او اکوار مؤسسې لخوا تمویلیږي. د تیر ژمي په وروستیو کې د مکروریانونو د ساتنې ادارې مسؤلینو وویل چې د روسیې د حکومت په مرسته او همکارۍ د مرکز ګرمیو د لوی ماشین او سیستم د ترمیم او فعالولو هڅې پیل کړي دي. اوس د دغه ادارې مشر وایي په کابل کې د روسیې د سفارت له چارواکو سره د دوی خبرې روانې دي او په نږدې راتلونکي کې به د روسیې د حکومت یو تخنیکي ټیم د مکروریانونو د اړتیاو د څیړلو لپاره کابل ته راشي. د روسیې له سفارت له استازو سره مسلسل مجلسونه کړي دي. تیر اونی ماته د روسیې د سفارت څخه اړیکه ونیول سوله چې بالاخره هغه کم پروفیشنل انجینران چې زموږ په کار وه په درو برخه کې هغې سره موافقه سوې ده. د افغانستان اسلامي امارت له سفارت سره به د هغوی هویت او هغه دغه شریک کړل سي، هغوی ته به ویزې ورکړل سي د سروې او برابر دپاره براسي. په همدې حال کې دغه ادارې د یونیسف او کوار مؤسسو په مالی مرسته د 15 میلیونه افغانیو په لګښت د څښاک د اوبو د اوو څاګانو کیندل پیل کړل او ټاکل شوي چې په څه کم درې میاشتو کې به ګټې اخیستنې ته وسپارل شي. د مکروریانونو د ساتنې او پاملرنې څانګې تخنیکي مرستیال وایي په هر اپارتمان کې به میټرونه نصب شي تر څو د ډیرو اوبو د مصرف مخه ونیسي. د آب و برق د وزارت د مخې تقریبا د ټول کابل په سطحه مکریان ډېر اوبه مصرف کوي چې دا د زیرزمینیو اوبو اړوند ډېر غټ تاثیر لري او متاسفانه باید ویم چې تقریبا ډېر اوبه د موږ ضایع کوي. په مکریانو کې ډېر اوبه ضایع کوي، نو د دې ضایعاتو د مخنیوي لپاره میټرونه به نهایت ضرور دي او دا پروژه موږ ته کار لاندې لرو. موږ د مکریانو د څارنې ریاست سره
په پرام غږی ان شاء الله رواني هغه دي چې کومې غوښتنې دي هغوی ته موږ پوره متحد یو تر څو وکولی سو دغه کوم مشکلات چې فعلا د تصفیه خانې او بعضې نورې دوی یادوري وکړل موږ اماده یو چې په هغې بخش کې ورسره همکاري وکړو. له دې سره هم مهاله د یادې پروژې د عملي کولو شرکت مسؤولین وایي چې د دغو څاګانو په کیندلو سره به له 2000 څخه تر 10000 پورې کورنۍ د څښاک له پاکو اوبو برخمنې شي. به اندازې 480000 لیتر آب در یک ساعت ای پمپا تولید دارن که تقریبا 220 کیلووات برق مصرف زیاست که حدود 8000 تا 10000 فامیل از اوزی پروژه مستفید میشن. مدرنترین اسباب آلات ما به این پروژه به کار بردیم. د میکروریانونو اوسیدونکو ته د یونیسف د مرستو بله برخه پر روغتیایي مرستو پورې اړه لري چې د چارواکو په خبره 15000 کورنیو ته به روغتیایي زده کړې او بستې برابرې کړي. اوس هم د افغانیو پر وړاندې د بهرنیو اسعارو بیان. سم ده هوا ده حالات و لندوینه غواړی دا او نور مهم خبرونه وګوري او ولولی aryananews.af ته ورشي او همدار از د aryananews نورې ټولنیزې پاڼې وڅارئ.